د ښاغلي احسان الله صداقت یو ډېر ښکلی شعر د خدای بښلې میرمن قمرګلې پاک روح ته ډالۍ کوم. د هنر اسمان خالی شو، د هنر اسمان خالی شو، ترېنا لاړه قمرګله. ښکلي وو هغه وختونه، ښکلي وو هغه وختونه، چې به یې ویله دا بدله. څنګه مینه زما ستا وه، څنګه مینه زما ستا وه، څنګه هېر شو د یو بله. څنګه مینه زما ستا وه، څنګه هېر شو د یو بله. افغانان ورپسې ژاړي، کانادا نه تر کابله. د هیچا په خیال کې نه و چې دا وخت به راشي کله. د مرګي نه خلاصون نشته، د مرګي نه خلاصون نشته، فیصله وه د ازله. و په اصل شګیواله، نه زازۍ وه نه منګله. د هر چا په زړه کې ځای و، د هر چا په زړه کې ځای و، چا د زړه نه نه ایستله. د هر چا د زړګي سر وه، د هر چا د زړګي سر وه، چېرته نه تله له ګوګله. پرادیو او پتیوی کې، پرادیو او پتیوی کې، داسې وه لکه بلبله. د ژوندون په سختو لارو، د ژوندون په سختو لارو، وستومانه د مزله. د فانی دنیا نه ولاړه، د فانی دنیا نه ولاړه، قمرګله مخ په بله. د هنر اسمان خالی شو، د هنر اسمان خالی شو، ترېنا لاړه قمرګله، ترېنا لاړه.